اول خبره خو زه تاسو ته وکړم چې د بلال سره دیوبندي مه وایئ. نو جمیعة العلماء اسلام نوم که تاسو دې کې وانخلئ هغه خو مرداره خوله دا خو د خپل یو سړی چې ډېر سخت ګبراو شي ویریږي او زخمي شي نو داسې یو چا نوم اخلي چې اوس دې مې د دې نه خلاص کړي. د جمعیت نوم دې لپاره اخلي چې جمعیت والا مونږ د مفتي ندیم او د دې د ملګرو نه خلاص کړي، د دې لپاره خالص اخلي، بل هیڅ شی نشته دی. ستا د ویډیو په توسط ما تر هغه چیلنج قبول دی. ډېره غټه خبره شته، تاریخ هم ته کېږده، زه هم ته مقرر که. ما ورته پرون کال وکړو د علم غیب موضوع نه وتښتېرو، ما خو به دې چیلنج نه ورکړی، حالانکه ستا په ویډیو کې چیلنج ورکړی دی، ته به په دې ګواهی ما ته قبول. هغه وینا دا و چې هغه تاسو یادې ستاسو یو څو جمعیت علماء اسلام یا ستاسو د مکتب فکر یو څو کسان یادوي چې هغوی په دې ګواهي کوي چې دغه مناظره مفتي ندیم صاحب بایللې ده. ټول دروغ وایي که نه دروغ خو چا لاره نه دي نیولې. خو بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو کتونکو سنگرخان ما او نن را سره په پروګرام کې د خبرو لپاره موجود دی مفتی ندیم محمودي صاحب. که تاسو ته یاد وي نو څو ورځې مخکې مونږ په سوات کې د مفتی محمد بلال دیوبندي صاحب یو انټرویو کړې وه او په هغې کې هغه د جمعیت علماء اسلام حوالې سره څه داسې خبرې کړې وي. جمعیت علماء اسلام ته علی الاطلاق د کافرو جماعت ویلی دی، بیا یې دا ویلي چې یاره دوی د پیغمبر لپاره علم غیب ثابتوي. بیا یې پکې یوه ډېره غټه دعوه دا کړې وه چې په دوی کې یو داسې عالم راشي چې هغه مونږ ته د لا اله ترجمه وکړي. نو دې کې خو مونږ بیا د جمعیت علماء اسلام سره د نورو مشرانو سره د نورو ملګرو انټرویوز هم کړې وي، خو بار ماته میسیجز راتلل چې یاره د جمعیت علماء اسلام د کارکنانو له طرفه د بعضې مشرانو نه پکې هم ماته څه میسیجز راغلل، کالونه راته پکې وشو چې یاره تاسو د ندیم محمودي صاحب پوینټ اف ویو د هغوی خبرې په دې باندې هم مخې ته راوړئ. نو په دغه سلسله کې راغلی یم، د هغوی سره ناست یم. مفتي صاحب ستاسو د وخت ډېره زیاته مننه کوم. د ټولو نه اول خو راته دا ووایئ چې مفتی بلال دیوبندي صاحب مطابق تاسو هم کافر یې، ستاسو مشران هم کافر دي، څومره چې د جمعیت علماء اسلام په دایره کې څومره شیوخ دي، څونه محدثین دي، څونه مفتیان دي، ټول کافر دي. دغې ته به څنګه جواب ورکوئ؟ جزاکم الله خیرا سنگر خان صاحب، الله تعالی هم ژوندي ساته چې تاسو مونږ ته وخت راکړو. اول خبره خو زه تاسو ته وکړم چې د بلال سره دیوبندي مه وایئ. د هغې وجه دا ده چې ګوره د دیوبند مدرسه شته دی، دا تاسو منئ په هندوستان کې. تاسو د هغوی ویب سایټ سرچ کوئ، تاسو په هغې کې د پنجبیرانو ته مماتیان وایي پنجاب کې، هندوستان او په دغه کې په هندوستان کې خو دا شته دی نه، نو هلته ورته مماتیان وایي. د دارالعلوم دیوبند ویب سایټ تاسو ورکوئ، په هغې کې به تاسو ته فتوه راواوړي چې د دارالعلوم دیوبند فتوه داره چې پنجبیریان ګمراه دي، مماتیان ګمراه دي. دا د دیوبندي څومره مدارس دارالعلوم کراچۍ ده، په کراچۍ کې بنوري ټاون ده، زه بیا وروسته تاسو ته بیا هم ښایم بنوري ټاون ده. د دې ټولو دیني مدارسو دیوبندي مکتب فکر د پنجبیریانو باره کې فتوه داره چې پنجبیریان د خپلو بعضو عقایدو د وجې نه ګمراه دي. نو کم دیوبندیان مشران علما چې دیو ته څه ورته ګمراهان وایي، نو بیا ځان ته د دیوبندي لیکي، دا د عجیبه خبره ده. ښه بیا د بلال په نسبت باندې دیوبندیان کافر دي رساره، د جمعیت نوم غواړي ټارګېټ راولي. دویم دا چې ګوره د جمعیت علماء اسلام نوم دې کې مه راولئ. د هغې وجه دا ده ګوره جمعیت علماء اسلام یو سیاسي تنظیم دی، په دې کې هندوان شته، سیکان پکې شته، حتی چې د پنجبیریانو مشران پکې شته. د هغوی یو مقصد دی په ملک کې د الله نظام نافظول، د غیر قانوني بیلونه راځي دا قسمه د هغې مخنیوی کول. نو جمعیت علماء اسلام سره په دغه میشن کې چې څوک ملګري وي، هر هغه څوک هغه خپل پلیټفارم کې ځای ورکوي. نو جمعیت علماء اسلام نوم که تاسو دې کې وانخلئ هغه خو مرداره خوله، دا خو د خپل یو سړی چې ډېر سخت ګبراو شي ویریږي او زخمي شي نو داسې یو چا نوم اخلي چې اوس دې مې د دې نه خلاص کړي. د جمعیت نوم دې لپاره اخلي چې جمعیت والا مونږ د مفتي ندیم او د دوی د ملګرو نه خلاص کړي، دې دپاره خالص اخلي، بل هېڅ شی نشته دی. درېیم زه راځم هغه مناظره چې شوې په دغه موضوع باندې، په هغې باندې درته وروسته تذکره کوم. اول خبره دا وه ستاسو ویډیو ما وکتله، ما ته لینک راغی، ما وکتله. اول نمبر دی وی چې د جمعیت علماء اسلام مشران زموږ مشران یې یادول، هغې له د جمعیت نوم ورکړو چې د جمعیت علماء اسلام مشران د علم غیب قایل، د الله دپاره علم غیب د الله نه نفي کوي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم دپاره ثابتوي. نو زه به ووایم لعنت الله علی الکاذبین، دی خالص دروغ تهمت الزام لګولی دی. دا امام اهل سنت شیخ سربخان خان صفدر صاحب زموږ مشر د ازالة الریب په دې موضوع باندې مستقل کتاب لیکلی دی، د الله دپاره اثبات، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د غیر الله نه د علم غیب نفي، او کافر یې ویلی هغه چاته چې څوک علم غیب د غیر الله دپاره ثابت دي. زموږ ټولو فتاوجات هم دا لیکلي دي، حتی چې دقه بلال
د په کلی کې په 2017 کې د بریلیانو سره په علم غیب ما مناظره کړې د 4 غنټې بیا د دې اردو ترجمه علامه سجید خان صاحب حفظه الله کړې د کراچۍ او هغه د کراچۍ نم چاپ دی د هندوستان نم چاپ دی زما کتاب دلته پېښور نم چاپ دی د علم غیب په نفي باندې د غیر الله نه د الله دپاره په اثبات نو اوس بیا ته به ما باندې الزام لګې شرم حیا نه درځي دویم ستا په ویډیو کې د چیلنج وکړو په د علم غیب ستا د ویډیو په توسط ما تر هغه چیلنج قبول دی ډېره غټه خبره شته تاریخ هم ته کېږده زه هم ته مقرر کا علم غیب موضوع هغه طرف نه زما طرف نه موضوع شو پنځپیران منکرین حدیث دي منیر شاکر هم د دې نه راوته باید چې زما موضوع دغه نه کی دو موضوعات صورت طرف نه علم غیب زما تر طرف نه پنځپیران منکرین حدیث دي دا به په دلایل سره دغه د کتابونو ثابتوم زه مولته مقرر کا درې کسان غوي راوغړه درې مونږ راوغړه وخت تاریخ هم مقرر ک صرف 15 ورځې مونږ ته اطلاع وکړه چې مونږ کتابونو ترتیب کوو ځکه ورځ نیمه کې کېږي ما ورته پرون کال وکړو د علم غیب موضوع نه وتختیرو ما خو به دې چیلنج نه ورکړی الان کې ستا په ویډیو کې چیلنج ورکړی دی ته به په دې ګواهی ما ته قبول دی دویم نمبر دغسې ده دا په د علم غیب باندې دغسې عبارات راغلي چې د کشف کرامت سره تعلق ساتي ګوره زمونږ عقیده ده د علم غیب د الله خاصه ده د غیر الله دپاره دا ثابتول شرک دی ټیک شوه دویم بعضې د کشف کرامات عبارات دي ګوره عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هغه ناسو مدینه منوره کې ساریه مجاهد او مجاهدینو مشر په شان په امر کې 1400 کیلومتر لري وه اوس اخو سب دوربین څه شي نه 1400 کیلومتر هغه واس کې ساریه سارنر باندې حمله کیږي خیال وکړه شاته اواز هم الله ورسو دې ته ویل کېږي کشف علم غیب ویل کېږي قوت د غیب تانۍ ته چې څه وخت دی غواړي کوم شی د غیب او هغې باندې علم مرتاصل چې هغه وپېژني دا صرف د الله خاصه ده دویم نمبر دغه سره کړه اوس ګوره قرآن مجید کې د سلیمان علیه صلات وسلام واقع راځي اسب بن برخیه هغه ویله څوک به هغه تخت ماته راوړي دغه لرې نه نو ده ورته جواب ورکړو ده ورته ویله زه بیا راوړم د سترګې په رب کې نو ده ته څه پته وه چې دا تخت په کوم ځای کې دی او بیا دغومره را رسول خو دې ته ویله کېږي کرامت دا کرامت د الله فعل وي د نبي او د ولي په لاس باندې ظاهروي معجزه د نبي په لاس کرامت د نبي ولي په لاس نو دې کشف ته لکه د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه اوس به دا ته په علم غیب باندې عمل کړي د مشرانو کتابونه د دې نه ډک دي خو بېوقوفتوب دا کوي چې علم غیب او کشف کې فرق نه کوي اقر کشف عبارات په علم غیب باندې عمل کوي د پنځپیرانو کتابونه دې نه ډک دي بسم الله دې وکړي په دې میدان دې راشي زه ورله سترګې رڼا کوم نو د علم غیب دی خالص تهمت لګولی دی زما طرف نه هغه ته چیلنج قبول دی ستا په ویډیو کې چیلنج کړی او ستا په ویډیو کې ما قبول کو یو موضوع پکې زما طرف نه شو پنځپیران منکرین حدیث دي تاریخ ټایم ځای ورله ته مقرر کړه زه پې تیار یم دې نه غټه خبره نشته دې کې یو خبره وکړم ستاسو یو کلیپ ما واورېد او بیا په هغې باندې هغه یو کلیپ کړی و هغه وایي چې زه تاسو ته جمعیت علما اسلام به زه بیا ووایم هغه وایي چې زه جمعیت علما اسلام ته د ابو جهل په شان ته کې مشرکان ویم دا تاسو چې کومه خبره وکړه د منکرین حدیث هغه وایي چې دا بل څوک مولا دی په سوات کې چې هغه دا ستاسو چیلنج قبول کړی دی او تاسو ما سره په دې موضوع تاسو یادوي بذات خود ندیم صاحب چې ما سره په دې مناظره وکړي چې یاره تاسو ته زه د ابو جهل په شان مشرکان ویم دې موضوع باندې سنگر خان صاحب تیر کال د چیلنج ورکو د چیلنج ما قبول کو ما ورته به ویله چې بلال صاحب په دې موضوع ته چیلنج ورکړی یو موضوع ستا طرف نه نو اخلاقا یو موضوع به زما طرف نشي زما موضوع خو قبول نه کړه خپل موضوع راغی 5-6 غنټې ویډیو شوی ده په فیسبوک باندې موجود ده په دې موضوع راغلی و نو اول خو چې راغی ما سره په شرایطو کې لیکل کړي وو چې لازم المذهب تاسو لازم المذهب به شاید پوه نه شئ فقها وایي لازم المذهب لیست بمذهب ګوره زه یو خبره وکړم لازم المذهب دی ته یو خو زما مذهب دی زما عقیده ده په هغه عقیده دا زما مذهب دی په دې تر کفر فتوا سره لګولی شي دویم ما یو خبره وکړه ته وایې ستا د دې خبرې نه دا په د خبره کې شته دی نه ستا د دې خبرې نه دا معلومي مثلا ستا د دې خبرې نه دا معلومیږي چې تر ختم نبوت نه انکار کوې نو که زما ته به زه چې نه زه ختم نبوت نه انکار ته کفر وایم ته وایې ستا د خبرې نه معلومیږي دې ته ویل کېږي لازم المذهب نو دغې ته فقها وایي دا کفر نه دی یو دویم د چې کوم عبارات پیش کول په هغې کې د لازم المذهب هم د سره نه و مناظره تاسو خپله واورئ دریم دا د طریقه څه ولته د یو مولا کتاب به چوت کو ستاسو پلان کې مولا دا لیکلی دي د خلاف به بل مولا کتاب اوس کو هغه دا لیکل دواړه به یو ځای کو دغې نه مې نتیجه راوستل ما درته وویله زما پې اوس هم قرض مناظره شوې وه ما ورته وویله ما دا خو بیا په صحابه هم ستا په نسبت دې طریقې کافر شو مثلا ما ورته کتاب پیش کو مسلم شریف کې حدیث دی ام المؤمنین عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چا چې وویله چې نبی علیه السلام الله په سترګو باندې کتلی دی
نو دې په الله دروغ ویل، په الله خو دروغ کفر یې که نه. بل طرف ته ورته حدیثو کتاب اوچت کو، انس رضی الله تعالی نور ګڼ صحابه مې وښودل چې ابن عباس رضی الله وغیره هغوی وایي نبي علیه السلام الله د سر په سترګو لیدلی دی. استاد د قول په مطابق د عایشې رضی الله تعالی په نسبت باندې دا صحابه کافران شو. نو خو دوه عبارتونه یو ځای کول هغې نه دی، دا د لازم المذهب هم نه دی، دا حماقت دی، کمعقلتوب لیونتوب دی. یو دویم نمبر ګوره دې چې کومه فتوا لګوي نور خو پرېږده، د موږ دارالفتاګان دیوبندي دارالفتاګان یو طرف ته که دارالعلوم دیوبند دیم ځان ته دیوبندی وایي، دارالعلوم دیوبند والا تاسو د جمعیت 100 ساله و د دیوبند ټول مشران پکې راغلي په ویډیو ریکارډ باندې تاسو کتی شي. هغوی چې کله دغسې تقریب جمعیت العلماء اسلام والا مشران غواړي، هغوی دې معنی دا د هغوی کافر نه ګڼي، مسلمانان یې ګڼي، خپل شاخ یې ګڼي، خپله حصه یې ګڼي. دویم نمبر دته زما چیلنج دی ستا د ویډیو په توسط سره چې ډېرې د خپل پنجپیریانو کې د یو مولا نه په دې فتوا راولي جمعیت العلماء والا کافر دي، صرف د خپلو پنجپیریانو کې یو مولا نه دی راوالي. دریم نمبر دا ده چې د دې استاز د شیخ طیب د د جماعت مشر د هغې ویډیو ریکارډ دی، زه به درته ورولېږم، هغوی جمعیت والا ته مونږ کافران نه وایو، زه به یې درولېږم ویلږم په خپله ویډیو کې. اوس ته ووایه چې د ده د فتوې حیثیت څه پاتې شو. دریم د چې کوم اصول وضع کړي په دغه اصولو باندې ما دته بحث یې دلایل د پنجپیرانو په کفر پیش کړل چې ستا د دې اصولو مطابق پنجپیران کافر کېږي. مناظرې لینک به زه درولېږم، لږ یې واوره خیر دی چې کله فارغ وي د شپې یو کلیپ واوره، ته خپله فیصله وکړه چې دا په لیونی راغلی و د سره پاره واپس یې خپل کفر ویوړو. یقین وکړه چې خبرې به هم پوه نه شي داسې شی وایي. نو ما به نو الحمدلله هغه مناظره شوې ده، هغه دنیا کتل، خپل کفر یې وړی دی، زمونږ کفر یې نه دی ثابت کړی، نه زمونږ کفر دی ثابت. بله غټه خلاف ورزي دی وایي جمعیت العلماء اسلام تنظیم والا کافر دي. ټیک شوه، ما ورته دلته اصول کېښوده چې تا خو خاص خلکو تکفیر کړی، ته وایي جمعیت العلماء اسلام والا کافران دي. د جمعیت العلماء اسلام دستور ما راواغستو، جمعیت ته یې څه ته ویلی کېږي، هغې لیکلي دي 2 شرایط. نمبر 1 جمعیت العلماء اسلام کې هر هغه سړی تنظیم کې کېدی چې د جمعیت پارم ډک کړی. نمبر 1 دویم شرط ورله دا دی چې هغه به د بل څه قسمه مذهبي یا سیاسي جماعت تنظیم حصه نه وي. ټیک شوه، د چې به د چا عبارت پیش کول هغې کفر نه دی ثابت کړی، هغې موږ جوابات ورکړي دي. خو ما ورته ویل کوم ملا به یې چوت کو، ما ورته دغه د پلانکي مذهبي تحریک حصه وه، دا د پلانکي مذهبي تحریک حصه وه. الان کې اول خو ته دا نشي ثابتولی چې د جمعیت العلماء اسلام تنظیم پارم ډک کړی. ګوره یو دی د جمعیت العلماء اسلام تایید کول، هغوی ملګرتیا جدا شی دی، بل دی د جمعیت العلماء اسلام تنظیم کې کېدل، د جمعیت العلماء اسلام په د دستور مطابق تنظیم کې کېدل. څوک چې پیش کول یو هم پکې نه، اوس هم ورته زه وایم چې بسم الله وکړه په خپل دقه اصول سره چې د جمعیت العلماء اسلام په تنظیم کې زر زله چې د دنیا نه لاړ شي بیا را پیدا شي، بیا یې نشي ثابتولی جمعیت العلماء اسلام والا. او په دې مناظره وشوله پر اوس کال 5-6 غنټې، نو چې مناظره پې وشوه ته بیا ځي هله بیا پې ما سره مناظره وکړه، بیا پې چیلنج ورکړې، زما نوم اخلې. دې معنی دا ده سړی دوه چې به جګړه ورشي کوم راوچې ورته بیا راشه، یو منټ هغه چې کوم راواچې ورته بیا راشه بیا راشه بیا راشه. نو یو کال تر خپل شکست چغې به خپله وایي. که تا فتح موندلې وه په هغه مناظره کې بیا ما ولې چیلنج کې په هغه موضوع د هغه وینا دا و چې هغه تاسو یادوي، ستاسو یو څو جمعیت علماء اسلام یا ستاسو د مکتب فکر یو څو کسان یادوي چې هغوی په دې ګواهي کوي چې دغه مناظره مفتي ندیم صاحب بایللې ده. اوس دلته کې تاسو ډېر عجیبه سوال پیدا کړو، زما ذهن ته ډېره څه حیران کن خبره راغله چې دا مناظره ده ګټلې وه، نو دوباره بیا په هغې چیلنج څنګه؟ دا خو هسې خبره زما ذهن ته اوس کلیک شوه. یو خو دا ده چې تا ګټلې وه ته بیا ما ولې چیلنج کوې په دې، ته خپل شکست په خپله اعلان کوې، چغې ولې وهې. مناظره شوې ده، خلکو ته شیر کوه بیا ورې دوباره په دې مناظرې ضرورت شته نه. دویم نمبر دی چې څوک یادوي محمد الله مولوي صاحب د چرسده کې اوسېدلو، د افغانستان وستلی دغه جمعیت العلماء اسلام کې سره وونه، یو خبره. دویم نمبر هغه مناظره ټولو خلکو کتلې ده، تاسو په خپله باندې وګورئ که زما شکست و بسم الله وکړه، ته پې فیصله وکړه، زما شکست ده ور خپله یې واوره، دا خو اسانه خبره شوله. دویم نمبر سنګر خان صاحب ستاسو ویډیو کې ده ویلي تبلیغي جماعت په حوالې سره جمعیت العلماء اسلام والا تبلیغي جماعت والا ته کافران وایي. یو خبره به ستاسو ته وکړم، جمعیت العلماء اسلام یو دغسې تنظیم دی په دا ملک کې چې هغوی د ټولو دیني تحریکاتو دفاع کوي، چاهې تبلیغي جماعت دی، چاهې په دا ملک کې دیني مدارس دی. دا پنجپیرانو چې په دا مدرسه کې ناست یم دا هغه د جمعیت العلماء برکت دی. اوس دا غیر شرعي بیل راغلی دی 18 کلونو مخکې د نکاح جمعیت العلماء اسلام په عدالت کې هم چیلنج کوي. دې نه مخکې د ختم نبوت خبره راغله، مولانا عبدالرحمن صاحب قاید جمعیت بذات خود سپریم کورټ ته ورغی، هلته ودرېدو، هغه معرکې حل کړله. 73 کې هم د قدیانت مسله دغه پلار حل کړې وه، نن بیا هغه د 73 سال په عمر کې 72 سال په عمر کې عدالت ته ولاړلی. دغه مولانا عبدالرحمن صاحب تبلیغي جماعت باندې مشکلات راله ورته ولاړو، نو دا خبره خو خالص دروغ کړې ده. دویم نمبر
زموږ مشران یادې چې مطلب او شیخ حسن جان شهید بلبل ګوره تبلیغي جماعت والا معصوم نه دي افرادو کې غلطۍ کېدای شي زموږ دعوت د تبلیغي جماعت د اهل حق جماعت ته زموږ د علماو په نگرانۍ کې کار کوي د دیوبند علما کله افراد غلطي کوي نو زموږ مشران ورته تنبیه کوي چې دې کې غلطي را دي چې غلطي را ده صحیح کوي لکه شیخ حسن جان شهید رحم الله خپل چلې تم تلو ویله به تبلیغان دا غلطي کوي ما مرکز کې ورته ول چې دا صحیح کوي افرادو کې به غلطي وي معصوم نه دي دویم نمبر زموږ د پنځپیرانو پرخ څه دی مونږ تبلیغي جماعت ولا اهل حق ګڼو دا غوي میشن صحیح ګڼو دا غوي د فضایلو کتابونه لیکل فضایل اعمال له فضایل صدقات ده فضایل ذکر ده فضایل درود سره وغیرہ کتابونه د نصاب ده دین نصاب کې چې سړي دا ټول پټول مکمل صحیح دی او زما عقیده ده ٹھیک شو افرادو کې غلطي دغه قائل نه معصوم نه دي دویم نمبر بلال جماعت پنځپیران زبر واستو حواله پیش کوم دا خبره پوره کم یو سوال نه هېریږي چونکه زه خو پوهیږم نه په دې اصول باندې اصول د مناظرو سوري د کفر د فتوو دا اصول چرته کېشته چې کله په یو جماعت کې یو سړی وي هغه داسې حرکت کوي چې په هغه باندې د کفر فتوا لګي او ته دغه یو سړي له وجې نه په ټول جماعت باندې د کفر فتوا ولګي تبلیغ چې څنګه تاسو وایئ چې یو انډیویجوال یو سړی دی هغه څه داسې عقیده کې فرق کول بل څه وکړل نو دغه یو سړي له وجې نه ټول تبلیغ والا ته کافر ویلی شي فتوا کې داسې څه شته بالکل دا ناجایز خو ما تاسو ته وضاحت وکړم چې تبلیغي جماعت ولا ته نه خو مونږ کافر وایو نه ورته ګمراه وایو زه میشن صحیح ګڼم تبلیغي جماعت په دیو کې پوره دنیا کې الله ته دومره خیرونه خو ورکړله په دې وخت کې تبلیغي جماعت یو دغه جماعت ته چې په اخلاص سره کار کوي ځکه نن مولا یم زما پلار تبلیغي جماعت او هلته په شورا کې زموږ د مرکز الله تعالی دې قبر باندې نورات ووري ما باندې په زور سبقونه زه تبلیغي جماعت د برکت راغله د افرادو غلطۍ معنی ده که اوس یو عام سړی سکی کنه دا به تبلیغي جماعت ته نه منسوب کوم د دې ذات غلطي به ګڼم دې دا مطلب نو ګوره او بلال دی دغوی جماعت پنځپیریان تبلیغي جماعت میشن غلط ګڼي دغوی په د نصاب کې چې سری تبلیغي جماعت د کفر شرک ګڼي زبرته اوس کتابونه پیش کړي د فضیل عمل په خلاف باندې وابینو فضیل عمل ولیکو شیخ طیب پاغي لیکل کړي چې دا د خرافات او شرکیات او بدعتو نه پاک فضیل عمل له حتی چې تحفۃ الاشاعات دیو لیکل پاغي کفر شرک ورته ویل زبرته عبارتونه شیخ طیب پاغي باندې لیکل کړي تقریر یې ور باندې ته ماته پلان کې لیکلي ګوره د هر چا خبره نه خو به ما خلاف حجت نه په جمعیت العلماء اسلام باندې حجت یو سره جمعیت کې دی نه ته ورته منسوب کې نو دا هغه حماقت ته بنیادی خبره ده ډېر تبلیغي جماعت میشن غلط ګڼي عقاید ما دلته یو پنځپیری او مولاو 15 کالونه تبلیغانو سره تلو راتلو تبلیغان چې ما ته ویل دغه ما ورله یو کاغذ ورکوم او تل به لیکل واخلې لیکل مې ولدا ورکړه چې زه پلان کې د پلان کې بچي تبلیغي جماعت صحیح ګڼم دغوی میشن صحیح ګڼم دغوی کار صحیح ګڼم دغوی عقاید نظریات په د نصاب کې چې دا ټول صحیح ګڼم څوک چې ته کفر شرک کوئی زغه گمراه ګڼم ورته مونږ چې په دې دغه خط وکړو رستو شو تبلیغان ورته تاسو غوښته ممکن نه وتی خپل کار د لپاره نور تاسو زموږ مقابله د لپاره جوړ شوی نو دغه خالص الزام لګول تهمت له ضرورت به عبارت بلال دی پیش کوم یو سوال کومه دا سرفراز خان صفدر صاحب نامه د ډیر اخلي هغه وی چې د جماعت او د جمعیت په شورا کې ناس او کله چې د عین جوړې د زما خیال لیکره خبره زه غلط نه کوم دلته کې تاسو وایي چې هغه د جمعیت حصہ نه و دا ټول خبرې د یو بل تضاد نه دي دغه سیده امام اهل سنت شیخ سرور خان صفدر صاحب رحم الله اول د اشاعت التوحید و سنت حصہ و د غوی د شورا رکنو دا د ست په ذهن کې وي زبر ترغه په کتاب به حواله پیش کما امام اهل سنت شیخ سرور خان صفدر صاحب رحم الله د مولانا حسین علي صاحب شاګردانو کې اشاعت التوحید کې بیا د پنځپیریانو کې وروسته مولانا حسین علي صاحب رحم الله چې دنیا نه لاړو دیو کې دغه سي قصې شروع شو چې دیو د اهل سنت والجماعت د بنیادی عقایدونو انحراف شروع کو معتزله په لار روان او یا مشران علماء د دیو نه استبار لپاره شیخ سرور خان صفدر صاحب رحم الله هم یو خبره دویم نمبر هغه امام اهل سنت تر پنځپیریانو کم مشرته ورشه شیخ سرور خان صفدر صاحب رحم الله څنګه عالم وبته چې د اهل سنت امامو کم پنځپیری مولا تر ورشه شیخ سرور خان صفدر صاحب نو مغله ته وجه پنځپیری هغه د اهل سنت امامو دغه کتابونو استفاده کوي ټوله دي کوي یو بختوي فکر نه هغه په د عرب او عجم کې دغه د فای عالم نه او په د بری صغیر کې علما یو منټ په د بری صغیر کې علماء دیوبند خپل ترجمان تسلیم کړه هغه دغه سړیو دارالعلوم دیوبند په ویب سټ باندې تور شیخ سرور خان صفدر صاحب ورکا هغه لیکلي دي شیخ سرور خان صفدر صاحب د علماء دیوبند مسلکی ترجمان دی دغه هر خبره د دیوبندیت د لپاره حرف اخیر دی در دیوبند په ویب سټ باندې وګورئ کولاوک زه به دروم لګم ان شاء الله چې د بیا د ځکه تاسو وایي چې د جماعت ترجمان دی اشاعت دې ځکه د بیا دغه کتابونو تاسو خلاف وړاندې کوي نو د پر خپل مشر باندې تنقید نه کوي ما تاسو ته ویل چې ابتداء دیو په اشاعت التوحید کې
بیا اشاعت التوحید کې چې دا ګډوډوالی شروع شو هغه استعفا ورکړه دا پلیټفارم یې پرېښودو او هغه و دیوبندی د جمعیت العلماء اسلام تایید یې کوو خو د جمعیت العلماء اسلام تنظیم کې نه و که د دستور مطابق تایید یې کوو ملګرتیا یې کوله جمعیت العلماء اسلام دستور کې نه و تر دې پورې تفسیر کې خپل لیکلي دي وایي ما په پوره ژوند او زندګۍ کې چېرته وټ هم نه دی استعمال کړی دی به څنګه و چې دا جمعیت په شورا کې ممبر و په هغې کې ناست و ټول دروغ وایي که نه دروغ چا لاره نه دي نیولې خو بهرحال